به نام خدا سلام، به پس از خبر خوش آمدید. همت الله میثاق محمدی هستم. ضرب الاجل مجلس به رهبران حکومت وحدت ملی برای معرفی کابینه بدون نتیجه به پایان رسید و اعضای مجلس نمایندگان در جلسه علنی امروز خود تصمیم گرفتند که هیئت اداری و رؤسای کمیسیون‌های هشتگانه به منظور آگاهی از مشکلاتی که در معرفی کابینه جدید وجود دارد با رئیس جمهوری و رئیس اجرایی دیدار کنند و از آنها درباره تأخیر معرفی اعضای کابینه توضیح بخواهند. از سوی هم جلسه امروز مجلس نمایندگان پرتنش بود و شماره از نمایندگان خواهان احضار رئیس جمهور به مجلس نمایندگان بودند، هرچند گفته شد که در این مورد این کار در صلاحیت مجلس نیست. فراتر از مجلس، معرفی نشدن کابینه به یک بحث جدی در میان شهروندان عادی کشور تبدیل شده. مردم انتظار دارند رئیس جمهوری و رئیس اجرایی صادقانه بگویند که مشکل در کجای کار است و چرا کابینه معرفی نمی شود. حدود 3 ماه از آغاز به کار حکومت وحدت ملی می گذرد و نگرانی ها این است که نکند حکومت وحدت ملی در ایستگاه تشکیل کابینه متوقف شود. در این حال منابع نزدیک به رئیس اجرایی حکومت وحدت ملی می گویند فهرست نامزد وزیران کسوی عبدالله معرفی می شوند آماده است، اما انتظار دارند رئیس جمهوری با تکمیل بخش دیگر کابینه را به مجلس نماید. سلام دوباره بیننده برنامه پس از خبر، با گونه زنده و مستقیم از آریانا نیوز هستند. ضرب الاجل مجلس به رهبران حکومت وحدت ملی برای معرفی کابینه بدون نتیجه به پایان رسید و اعضای مجلس نمایندگان در جلسه علنی امروز خود تصمیم گرفتند که هیئت اداری و رؤسای کمیسیون‌های هشتگانه به منظور آگاهی از مشکلاتی که در معرفی کابینه وجود دارد با رئیس جمهوری و رئیس اجرایی دیدار کنند و از آنها در تأخیر کابینه توضیح بخواهند. برای بحث بیشتر اینجا در استودیو با من جناب محمد نعیم لالای حمیزه، عضو مجلس نمایندگان هستند. آقای حمیزه خیلی خوش آمدید. سلام است. در آخرین تحلیل ها عوامل پیدا و پنهان عدم معرفی کابینه را در چی میبینند آقای حمیزه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تا تا ستاسو همکاران و تا ستاسو دو تلویزیون ټول لیدونکو ته د زړه د کومي احترامات او سلامونه وړاندې کوم. زه به دا بس د دې ځای راواخم. تاسو وګورئ افغانستان کې خو یو د 6 کالو د 8 کالو مشکلات و، بل د افغانستان په تاریخ کې اولنی ځل دی چې د یوه رئیس جمهور سره واک انتقالیږي بل رئیس جمهور ته. بیا د افغانستان په تاریخ کې اولنی ځل دی چې د وحدت ملی در عنوان لاندې یو حکومت جوړیږي چې هغه د افغانستان په اساسي قانون کې وجود نه لري. نو داسې چې د یو د افغانستان د ملي ګټو په خاطر باندې هغه خطرات چې افغانستان ته پیښ دي، یا هغه رقابتونه چې په افغانستان کې روان دي، یا هغه مداخلې چې دلته تر اوسه ساعته پورې وجود لري، د دې پر اساس باندې چې افغانانو دا درکړه چې داسې یو حکومت ته ضرورت دی چې په هغه کې د افغانستان ټول قومونه اشتراک پکې ولري. نو علت یې هم دغه دی چې د دغسې حکومت جوړونه اسانه خبره نه ده. بیا تاسو ته خپله در معلوم دی چې نن افغانستان په فساد کې 4 مقام ته رسېدلی دی، په مواد مخدرو کې 80% ته رسېدلی دی. نور هغه مسایل چې د دروسه ساته پورې په ځینې ولایتو کې یا په ځینې منطقو کې دروسه پورې له ازبي و سمتي و ژبني و شخصي مسایل دروسه ساته پورې روان دي. بیا دغه د څنګ همسایګان چې موږ لرو د دې پراخه مداخله روانه ده. نو د دې پر اساس باندې که سړی حکومت جوړي یا په حکومت کابینه جوړي، نو کابینه کې به دغو نه ستونزې و جنجالونه پکې شي. یو داسې دی، تاسو وګورئ تیر حکومت مو د ملکی او د خانی پر سیستم باندې وچلی دی، وسنۍ حکومت حکومتداری سیستم ته راوړي. نو که حکومت د حکومتداری سیستم ته راوړي، اوس داسې نه ده چې د خلکو دپاره چوکۍ پیدا سي، باید چې د چوکۍ دپاره لایق خلک پیدا سي، د تخصص پر بنیاد باندې، د دوی د سواد پر بنیاد باندې، د دوی د کارکردګۍ پر بنیاد باندې، د دوی د هغه تجربې پر بنیاد باندې چې دوی تجربه ولري. نو خامخا ستونزې او مشکلات شدی د بلی خواسته کوم جوړته وګورو د افغانستان بعضی خلک داسې په د کمپاینو کې چې اشتراک درلود دغه سیا مختصول ار په دوه چمونه چې دی کده اصلاحات او غرای دی کده و تحول او تداوم دی په دوه چمونه کې بعضی افراد او اشخاص داسې پر ځای سوي دي چې د ځان لپاره وزارتونه غواړي، د ځان لپاره موقف غواړي، د ځان لپاره چوکۍ غواړي. نو د دې خلکو د خونسا کېدو لپاره یا خپل چې موږ هغه پیشنهادونه درلودل چې باید چې امنیتي سکتور ته دغه سي امنیتي سکتور جوړ سي چې موږ یو تعداد د افغانستان د خلکو لپاره
چیر چې د نن پالیسی جرګه کې پر دې باندې هم تون بحثونه وسول چې دا موږ خپله پیشنیا د افغانستان رئیس جمهور ته وکړي د افغانستان اول د ریاست جمهوری اول معاون ته مو کوي چې تاسو یو افتخار وکړي د افغانستان امنیتي سکتور چې دفاع وزارت دی داخله وزارت دی امنیتي ملي دی دا یو د ازبونو او د تنظیمونو سره هواسي مسلکي افراد او اشخاص ته ورکي چې دوی وکولای شي یو تعداد شي چې تاسو ولدل په د تیر انتخابات کې څونه مداخله روانه ول خپل د امنیتي ځواکونو د خواد وردو د خواسته پلیس د خواسته د دې په څنګ کې مو د ستري محکمه او د لوی سرندوالي پیشنهادو کې چې تاسو یو داسې ستره محکمه او یا داسې لو سرندوالي راولئ چې موږ ښه سرندوالان لرو ښه قاضیان لرو چې موږ د افغانستان دپاره د افغانانو دپاره یو تعداد کښېږدو چې بعضې خلکو نور پر جنجال باندې اړولی چې وزارت هېڅ سیاسي کېدی نه سي یا د هغه خلکو سره چې وعدې سوې نو پر دې اساس باندې د افغانستان خلک هم په دې باندې پوهېږي سیاسون هم په دې باندې پوهېږي مدني ټولنې مطبوعات ټوله په دې باندې پوهېږي چې یو نمه فشار پر دواړو ټیمونو باندې د هغه افراد او اشخاصو د خواسته هم سته چې هغه د کمپین په نامه باندې دوی سره مرسته او کومک کړي و این افراد به دنبال قدرت هستند در حکومت وحدت ملی. آقای حمیدزاده، آیا واقعا تفاوت نظر یا اختلاف میان رئیس جمهور و رئیس اجرایی حکومت وحدت ملی وجود نداره؟ داسې دی، طبیعي خبره ده. پر ځینو نکاتو کې به د دوی اختلاف د نظری هغه به اختلاف د نظر به پر دې باندې چې ما د کوم ټکی سره تماس چرا اینها صادقانه نمیگن که مشکل داریم، اختلاف داریم؟ همواره گفتن که اختلاف وجود نداره. داسې دی، مشکل د دوی دوو نه دی، مشکل په دغه نقطه کې دی چې پر دوی دواړو باندې د خپلو هغه ټیم یا د هغه افراد و اشخاصو د خواسته فشار دی چې هغه غواړي چې د کمپین په نامه باندې په د وزارت امتیاز ترلاسه کړي، د معینیت امتیاز ترلاسه کړي، د سفارت، د ولایت یا نور هغه امتیازو په تلاش کې دي. اوس خو بدبختانه دغه د شپږ دېرش کاله یا د اووه دېرش کاله جنګ دلته د افغانستان بعضې خلک دغسې اموخته کړي دي چې دوی د هر څه چې دي په داسې په نتیجه کې به په لاس راوړي که دوی په چیرې په چوکۍ یا په موقف کې نه وو، لکه افغانستان کې چې هېڅ شی نه وي. که دوی په چوکۍ کې وو افغانستان په امنیت کې دي، د افغانستان خلک په ښه وضعیت کې دي. که دوی په چوکۍ کې نه وو د افغانستان خلک په بد وضعیت کې. حالانکه داسې نه ده، دوی د افغانستان د خلکو په توسط باندې په میلیونو ډالر پیدا کړي. فکر میکنین توافق همین بوده که در کمپاین ها با ما کار بکنین، زمانی که ما به قدرت رسیدیم به شما چوکی میدیم؟ شما یک از افراد نزدیک برای جمهور هستین، آیا در تیم آقای رئیس جمهور این چنین توافق وجود داشت؟ دست دی، ز صادقانه وایم په نور باسو کې مې ویل دی، په مجلسو کې مې ویل دی، خلکو ته مې ویل دی، د افغانستان شل ولایتو ته تللم، د رساب جمهور سره د نږدې د اوس درې ورځې مخکې ورسره کښېنه سلام، دا ولې ورځې د کمپاین سره بیا درنه ورځې پوری نه رئیس جمهور مشته ویل دی چې دغه چوکۍ در کوم، نه موږ رئیس جمهور ته ویل دی چې دغه چوکۍ پر بنیاد باندې موږ ستا سره درېږو. زموږ خلک د تیر نظام دیارلس کلنی حکومت سره خلک په تکلیف وسلړي ول. زموږ خلکو یو اداري انقلاب ته ضرورت درلود. زموږ خلکو یو داسې یو حکومتداري غوښته چې په هغه کې عدالت وي، زموږ د خلکو ژوند پکې خوندي وي. اول دا موږ سړک پر نامه باندې دوی ته رایه نه ده ورکړې، نه مې د برق پر نامه ورکړې، نه مې د مکتب، نه د کلینیک پر نامه باندې چې هغه موږ درلودل هغه له ولاړو په بمونو کې والتل خراب سوله. موږ فقط یو شي ته په خاطر باندې رایه ورکړې چې عدالت دلته حاکم سي او هغه څوک چې په فساد کې لړل دي هغه د حکومت څخه په سوه ایستل سي. تحلیل شما چیست؟ وضعیت به کجا خواهد کشیده شد؟ آیا تن خواهند داد رئیس جمهور و رئیس اجرایی به این خواسته ها و مطالبات همکارانشان در جریان مبارزات انتخاباتی؟ در نهایت چه خواهد شد؟ دست دید که یو چه سره در افغانستان ملی گرد مطرحی، د افغانستان د خلکو سوکالی او آرام ژوند ورسره مطراوي، د چا سره د سولې برنامه مطراوي، د پروژې سره پروسې ته راواوړي، د چا سره امنیت مسایل مطراوي چې امنیت راسي، د چا سره د کار او د روزګار مسله مطراوي، که رئیس جمهور دی که اجرایی رئیس دی، دوی به دواړه مجبور دي دې ته به تنږدې په موافقې ته به سره رسېږي. هغه افراد و اشخاص چې د افغانستان خلک د بورانه سره مخامخ کېږي، د سولې ضد دي، نسي کولی چې د افغانستان د خلکو دپاره کار وکړي، هغه ته به هېڅ په کابینه کې ځای ورنکړي. این افراد را چگونه جدا کرده است میان دهها فرد که خیلی هم با حمایت های بالا و بلند حضور دارند در اطراف هر دو تیم؟ داسې دی، اوس که به یو شي ته موږ کتلي هم دي، یو شي ته موږ ګورو هم، افغانستان اوس په هغه حالاتو کې نه دی چې نور هغه د توپک خاوندان حکومت وډاروي یا د افغانستان خلک وډاروي.
اوس د ډر د پاره یو مسله د مخالفه نامه باندې څوک ستاسو د افغانستان خلک ډری یا د هغه همسایګانو د رقابت چې دلته روان دی دغه د ډر د پاره هغه خلک بس دي. نور هغه خلک چې د توپک په زور باندې قدرت ته رسېدلي یا د توپک په زور باندې جایدادونه غصب کړي دي، پیسې په لاس باندې راوړي دي، موږ هېڅکله هغه ته اجازه نه ورکړو چې نور د افغانستان خلک وډاري. نه د افغانستان حکومت اوس په هغه حالاتو کې دی چې د یو توپک خاوند چې د توپک په لارې باندې دوی موقف او کومه درۍ چې د په لاس راوړې ده چې نور دوی د دې لارې بیا واک ته ورسېږي. د افغانستان خلک که هر څوک د وحدت ملي نوم چې پر یاد سوي د وحدت ملي حکومت خلک په ازاده باندې کولی سي د تخصص پر بنیاد باندې، د خپلې تجربې پر بنیاد باندې، د خپلې وفاداری پر بنیاد باندې، د خپلې بیوګرافي پر بنیاد باندې، د خپل هغه خدمت پر بنیاد باندې چې د افغانستان د خلکو په زړه کې بعضې خلکو که ځای نیولی وو، د هغه پر بنیاد باندې دوی کولی سي چې په حکومت کې شریک سي، نه په ګوڅنډه ده. خب فکر میکنین پایان این سناریو چه خواهد بود و چقدر زمان خواهد برد؟ یک هفته ای که حالا گفته میشه که معرفی خواهد شد کابینه به مجلس، آیا یک هفته زمان دقیق است و یا بیشتر از این زمان میبره؟ دست دی یو خو موږ در پولیسی جرگه که پر دیه بانی باس مدرلو دی زینی ترازونه می هم درلو دلو ولس می گواری چی کابینه جر در جر تاین سی ولسی جرګه هم په دې د ولس په استازیتوب باندې که د آیاتي ادارې دی که رئیس د ولسي جرګې دی که نور وکیلان دي، غوښتنه یې دا ده چې باید ژر تر ژره کابینه تعین سي. مګر یو نوه بحث چې موږ درلودی نن په ولسي جرګه کې د مشکلات دغه مشکلات موږ په مخکې سره کښېښول چې په دغسې یو پړاو سه موږ راووتلو، د دغسې یو حالاته سه موږ راووتلو، هغه خلک لا تر اوسه ساعته پورې په نظام کې ځای پر ځای دی چې غیر قانوني حرکتونه یا په غیر قانوني حرکتو په نتیجه کې واک ته رسېدل یا دغه چوکۍ هغو ته د امتیاز په شکل باندې ورکول سوې وه، د هغو د لاسه چې چوکۍ اخې که تاسو ورته وګورئ یو نوم نه به زه وایم که یو مامور د خپلې ماموریت سه یو مامور لرې کوي که هغه په فساد هم تورن وي، د مځکې غصب هم کړی وي، د موادي مخدرو په قاچاق تور ورباندې، که هغه د خپلې ماموریت سه لرې کوي، د حکومت یا د نظام د چپه کېدو خبرې کوي. امروز مجلس تصمیم گرفت که هیئت اداری و رؤسای کمیسیون های هشتگانه با رئیس جمهور و رئیس اجرایی ببینند و از دلایل عدم معرفی کابینه بپرسند. آیا واقعا اعضای مجلس نمیدانند که مشکل در کجای کار است؟ دستی و حرف ناگفته باقی است که رئیس جمهور و رئیس اجرایی باید به اعضای مجلس بگن؟ دستی ولسی جرگی اکثر وکیلان پا دیه بندی پویری چی مشکلات چیر دی؟ د تیر حکومت ځینې افراد او اشخاص تر اوسه ساته پورې مداخله لري، د تیر حکومت ځینې افراد اشخاص په دواړو ټیمونو کې ځای نیولی دی، د دې په څنګ کې هغه خلک چې غوښتنې لري پر هغه بنیاد باندې دوی پوهېږي. یو شی دی چې یوه خبره چې واضح او جدي وکړمه، د افغانستان رئیس جمهور او اجرایي رئیس دواړه په یوه خبره باندې موافقه ته چې دوی سره رسېدلي، هغه دا دي چې د ولسي جرګې او د مشرانو جرګې سه موږ د کابینې دپاره هېڅوک نه نسو. بعضې وکیل صاحبان د خپل ځان په خاطر باندې چې دوی په کابینه کې ځای پیدا کړي، دوی ولاړ سي په حکومت کې په اجرایي قوه کې کار وکړي، نو د هغه په خاطر باندې ځینې مشکلات هم جوړوي. پس این فشارهای مجلس هم سلیقه ایست؟ داسې دی، په مجلس پر څو تقسیمه باندې دی. په د ولسي جرګه کې ځینې افراد او اشخاص دغه د کمپاین په ولسي جرګه کې هم سته درې سره قوو د مشکلاتو څخه خالي نه دي. په درو سره قوو کې چې هر نو مشکلات ووایې هغه پکې پکښې دی، کمۍ او کاستۍ سته. ځینې وکیل صاحبان هم په دې هڅه کې وو چې موږ ته به په حکومت کې یا په کابینه کې به موږ ته ځای راکړي، خو خوشبختانه به زه ووایم چې زه په دې باندې خپله شخصا زه خپله په دې باندې افتخار کوم چې د ولسي جرګې وکیل یم او د خپلو خلکو په نمایندګۍ په ولسي جرګه کې یم. نور وکیل صاحبان هغه وکیل صاحبان چې غواړي چې په کابینه کې ځای ونیسي، ښه لاره د خدمت دغه ولسي جرګه ده که دوی وکولی سي چې د ولسي جرګې له لارې خپلو خلکو ته خدمت وکړي. و با این ګونه فکر نمیکنین وخت ضایع میشه و این فشارها نمیتونه تأثیری داشته باشه؟ دست دی اگه فشارونه که څوک به ځای فشارونه ورکین او به فکر کوم هغه ته خپل شخصي ګټي مترای د افغانستان د خلکو مشکلات ورته مترانی چې کم رقابتونه کم جنگونه کم مشکلات د سوري دغه ماسي په تماس ورسره وي، دغه مسایل به بیا دوی ته مترانی، دوی ته خپل شخصي ګټي مترای. نو که دوی د خپل شخصي ګټو پر بنیاد باندې غواړي چې پر حکومت باندې فشار واچي، زه فکر کوم چې دا به د عدالت سلیری خبري. تاسو وګورئ که زموږ دغه ډیر لسکلنی حکومت
موقته او انتقالي دوره او هغه وخت دی وګورې سپڅو عمر کې جوړو یو نړیدلی کور یا یو حکومت چې په دغه رقم مشکلاتو کې اختی او دغنه پور د جنجالي او جنگ دی عملی په وطن کې روان وي او دوی د دې صدیت د توکو او د تمزین لري چې جر دی معرفي کې زوایم استاد تخصص پر بنیاد باندې په افغانستان کې د خلک وای په الفاظ په لهجه کې وای چې اوس موږ په 10 میلیونه کسانو کې څلیرشت وزیرانو سپیدا کولی په 10 میلیونه کسانو کې زموږ په زرهاو متخصصین ستا خو بدبختانه به زه وایم در اوسه ساعته پورې له هغه افرادو اشخاص چې په ټیمو کې مرسته او کومک کمپین کړي دي هغه دې ته دا زمینه نه برابروي زموږ په پانتونو کې استادان سته تاسو وګورئ موږ په هره سطحه باندې که نظامي وایه که ملکي بخش کې وایه که په اقتصاد یعنې په هر بخش کې موږ ښه ښه خلک لرو سواداره خلک لرو د تجربې خلک لرو خو متاسفانه در اوسه ساعته پورې له افغانستان هغه حالاتو ته نه دی رسېدلی چې سړي سره د وطن د بعضې افرادو اشخاصو سره د وطن ملي ګټې متراسي او د خپلو شخصي ګټې دیرسي. در این چنین یک وضعیت نامعلوم خبرها هم خیلی متناقض است. امروز یکی از افراد نزدیک به رئیس اجرایی باریانو نیوز گفته که 12 نفر از نامزد وزیرای ما آماده است و رئیس جمهور باید 12 نفر دیگر هر چه زودتر معرفی بکنه تا کابینه تکمیل شود و بره به مجلس. فکر میکنین مشکل بیشتر در بخش رئیس جمهور است؟ داسید یو داسید د خپل مسولیت سړی پر بل باندې ورچی چې زما د ماده دی پلان کې نه دی ماده کړی اول خودلته د خبره د وسه پر موږ د رئیس جمهور سره د اوریدلې نمیدې د د مامینونو سره اوریدلې د چې د مملکت یا د حکومت په مرسته د رقم سره تقسیم وو چې د عالمی بلخی یا د ولس ست عالمی بلخی او داسید یو عالمی بلخی د شیرزي صاحب مامینو ورسره درغه بیا ولاړی د اصلاحات هم غری د ټیم سره یو ځای سلو دا خبرې د دوی سره جوړې کړي دي دلته خو بیرته دغه خبره دي ته دریج دا وطن د بوران استل پکار دي نو کسړی دا وطن د بوران استل غواړي نو یا خپل د شخصي ګټو بم په دې مابز کې تیریږي نو په دغه رقم کې راوخی د دوی دولس وزیران نه بلکې د کابینت څلور وش وزیران ک ایسې د خلک د افراد او اشخاص هغه افراد او اشخاص راولي چې د دوی سره کمپیر کړي دي نور دغه تخصص ته نه ګوري یعنی انجنیر د ډاکټر زی ته زی ډاکټر زی په د نظامی زی ته نه وزی نظامی سړی زی په ملکی بخش نه وزی کدا غ رقم سره ګډول کبه دا تیر ډیر رسکلون کې سره ګټ کړي ونه و د دوی خبره بیا درست ده کچيري واکن هم د خپل مسلک پر بنیاد باندې وي د تخصص پر بنیاد باندې وي د وفاداری پر بنیاد باندې وي د د صادق بودن پر بنیاد باندې وي د خپل شخصي ګټو تیرېدل د افغانستان د خلکو خدمت په نظر کې وي دا یو څه وخت نسی. اگر این حرف آقای بلخی دقیق باشه این رو هم ثابت میکنه که تقسیم 50-50 صورت گرفته. داسې دی اصل کې ډیر خلک په د مطبوعاتو کې څه شي د ډیرو مسایلو څخه خبر نه وي بعضې مسایلو باندې بحث کوي. زه وایم په دغه د کابینې پر جوړښت باندې در ټولو چې سره خبر دي دقیق په دې به کې معلومات لري خپله د افغانستان اوسنی رئیس جمهور لري او اجرایي رئیس لري. زه فکر نه کوم چې نور هغه بعضې افراد او اشخاص چې دغه دوو ټیمو کې ځان نږدې ورته معرفي کوي چې زه د پلان کې دونه نږدې سړی یم. زه فکر نه کوم چې په هغه مسایلو کې دوی په دې خاطر باندې خبر چې ولې دا راز بیا راوځي. دلته خو د ډېرو خلکو بحث 50-50 هنوز ادامه داره یا نه منتفی است؟ داسې دی د 50-50 خبره خو شخصا ما ته خپله د منلو وړ نه ده. پر دغه خبره چې دا بل څوک کوي موږ ته پر دې خبره باندې په دې خاطر باندې د منلو وړ نه ده چې در اوسه پورې افغانستان په هغه حالاتو کې نه دی چې سړی دغه پر تناو فرکشي دي په 50-50 باندې سره وویشي. دلته موږ د یو عادتي ملي پرنامه باندې راټول شوي یو سره موږ دلته دغه حرکت چې موږ شروع کړی دي یا د عادتي ملي حکومت چې سره وزغمي زموږ دپاره د افغانستان د خلکو ژوند مطرح دی زموږ دپاره په افغانستان کې سوله مطرح ده نور هغه مسایل دي چې د افغانانو ژوند پرې تړلی دي چې دا اوس په بد حالاتو کې دي چې نه موږ د همسایه څه خوندي نه موږ په داخل کې خوندي نه یعنې د څوک طرفوسه زموږ پر خلکو باندې مشکلات حکم سوي دي نو که داسې خبرې دلته داسې یو مسایلو سره دي د دوادت ملي در عنوان لاندې چې کوم حکومت جوړ سوی دي که چیرې موږ غواړو چې په افغانستان کې سوله راولو هغه سوله چې ده دو طرفه جاده ده نو د سولې دپاره کې څوک څه په لاس باندې راوړي یو څه به د لاسه ورکوي امکان لري چې د سولې دپاره کې کومې ډلې چې هغه افغاني لوري چې یا په حکومت کې د ځینو افرادو اشخاصو د لاسه توپک په لاس کې اخیستی دي یا د ځینو مشکلاتو پر اساس باندې هغه تللي دي په نورو لیکو کې درېدلي دي نو هغه که چیرې سړی غواړي چې د سولې د پروسې سره یو ځای کې راولي حکومت ته نو طبیعي خبره ده چې یو څه امتیاز به هغو ته هم ورکول کېږي. فکر نمیکنین اگر در یک نگاه خوشبینانه مسئله رو مطرح بکنیم کابینه معرفی شوه به مجلس و تو به مجلس نمایندگان بیفته فکر نمیکنین اونجا هم مشکلات
وجود خواهد داشت و تنها معرفی کابینه پایان کار نخواهد بود، به دلیل اینکه در درون مجلس هم هستن کسانی که گرایش‌های خاص داره به هر دو تیم که حالا یکی در ریاست جمهوری و دیگری هم در ریاست اجرایی قرار گرفته. این هم از نگرانی های مردم است که څوک خپل مملکت احترام ولري، خپل د مملکت خلکو ته یا د خلکو هغه رایته احترام ولري چې هغه په رای باندې دوی وکیلان سوي دي، لکه موږ چې خپل د افغانستان اوسني رئیس جمهور ته وویل اول ما وینته مې وویل دي چې په سکتوري امنیتي کې زه یا بالخصوص په ستره محکمه او په لو سرندوالي کې په اسب او په تنظیم او په ډلو ټپلو پورې کتړل سوي یو، خو هغه ته موږ رای نه ورکوو. د دې په څنګ کې هغه څوک چې د ده په عقله باندې درست معلومات موږ ونه لرو، صادق وفادار او خدمتگار د افغانستان خلکو ته خدمت نس کولای، هغه ته موږ د خپل رای زموږ د ملت رای د ولس رای د چې مشترک کړی ده د غرای به اسکل ده تورن. شما به عنوان یک عضو مجلس چقدر نگران این مسئله هستین که در درون مجلس با نامزد وزیرا که معرفی خواهند شد ان شاء الله برخورد سلیقه‌ای صورت نخواهد گرفت؟ دست دی هغه څوک چې فکر د دې ور سره یې چې دلته مداخله روانه ده، هغه چا سره چې فکر د دې ور سره یې چې در اوسه ساعته پورې د کابل په شاوخوا کې لا مسلم خلیف حاکم دی، در اوسه ساعته پورې لا ډېر مشکلات شته او دا هم درکړی وي چې دلته که چیرې همسایګان یا نور دغسې مسایل حاکم سي مداخله وکړي، لکه په تېرو وختو کې چې دلته یو بل نظام یو بل حکومت رالی، که دغه مسایل په نظر کې ونیسي زه فکر کوم چې در ژبې او در سمب او در ډلې او در چپلې به تېر سي، د افغانستان د خلکو اراده به په نظر کې ونیسي، هغه ستړیا او تکلیف به نظر کې ونیسي چې د انتخاباتو. آیا راه حل دیگری هم وجود داره که مشکلات ارګ به داخل مجلس درس نکنه؟ داسې دی، هیڅ کله د ارګو د ولسي اختلافاتی که میان رئیس جمهور و رئیس شورای است میان وکلایی که طرفدار این دوتا هستن نرسه این مسئله. دست دی طبیعی خبره ده بزین نکات که با مشکلات ده ارگو ده اجرای رئیس و ده در ولسی جرگه در ما بینزی منگر ده افغانستان ده ملی گرتو په خاطر بندی مش په یو حکومت کی یا په یو دولت کی کار سر کو ده دره کوی دی پا رس که رئیس جمهور دی. خب اگر منافع ملی مطرح می بود که حتی در ارگام روی تشکیل کابینه مشکل وجود نمی داشت. آقای لالای فکر میکنین که واقعیت هایی که در انتظار ما خواهد بود در مجلس در باب رای اعتماد به نامزد وزیرا چه خواهد بود و چقدر نگران کننده است این مسئله؟ موږ ته دواړو کاندید صاحبانو په هغه وخت کې یو اوس رئیس جمهور دی بل اجرایي رئیس دی، د افغانستان خلکو ته یې وعده ورکړې ده، دا اوس چې ولسي جرګه بیا هم هغه وکیل صاحبان چې توند برخورد دوی سره نه کوي امیدواري فردي باندې لري چې د عدالت پر طرف باندې به زموږ حکومت ولاړ سي، زموږ حکومت به پر هغه طرف باندې ولاړ سي چې د افغانستان د خلکو ارمانونه پکې نغښتي دي، دا پر هغه اساس باندې چې موږ هغه مداخلې وینو چې در اوسه ساعته پورې د زاړه حکومت افراد و اشخاص مداخله لري، همسایګان مداخله لري، د منطقې رقابت دلته حاکم دی، په ځینو نکاتو کې خارجیان هم مداخله لري، نو پر هغه اساس باندې چې دونه ستونزې ورته پرتې دي موږ جدي برخورد نه کوو. که چیرې دوی در افغانستان د خلکو د یا در ملي ګټو راتیر شي، دوی شخصي ګټې پر چوکۍ بازۍ ته سره ورسېږي، ولسي جرګه یا موږ وکیلان په خپل د دوی پاک رابین تصمیم ونیسو. شما موافق هستن که فعلا چانزنی ها بین رئیس جمهور و رئیس اجرایی هرچند دیر شده یک هفته دیگر هم ادامه پیدا بکنه اما مشکلات در داخل ارگ حل شوه و با یک توافق و با یک اجماع نظر نامزد وزیرا معرفی شوه به مجلس و جلوگیری شوه از درس ها در میان اعضای مجلس نمایندگان و اختلافات که روی رای اعتماد باشه؟ زه فکر نکوم چې چنی دی پر دې ټکی باندې چې څو تاخی څو ماتره کوي، زه فکر کوم چې دغه بس پر دې ټکی باندې روان دی چې کم څو کم وزارت راسي چې درست کار کولای شي یا کمی چوکۍ ته چې کم څوک راولو هغه څونه متحد او مسلک او متخصص دی او د تخصص پر بنیاد باندې چې دغه چوکۍ ته راسي، پر دغه ځای کې به مشکل دی مګر په دغه ځای کې مشکل نشته چې څوک چاته کمه چوکۍ ورسي. خیلی کوتاه اگر بگین از پیامدهای منفی تاخیر در معرفی کابینه را چی چیز میشه گفت؟ زه داسې دی تشویش په دې خاطر نه فکر لرم چې لږ که زنډ پکې ولویږي، زه فکر هغه دغه خبره ول ډېر اوه درست آمد، که لږ زنډ پکې راسي زه فکر کوم چې نور به درستره راسي. دا اوس مشکلات موږ لرو، لکه دا د وزیران د کابینې مشکلات چې دي د افغانستان خلک په دې پورې تړلي دي، داسې په ولایتو کې موږ مشکلات لرو، په ولایتو کې میچور روان دی، په ولایتو کې مغلا روانه ده، دولتي تاسیسات خرڅېږي، هلته خلک شخصي بندیخانې لري، ډېر مشکلات دي. دا نن اوس دوه مسلې دي په کندهار کې، په کندهار کې د میوې مارکیټ د زورواکو د هغه ځای
والی او د شاروال د خاصه غصب سوی دي 200 کسان نن دلته مشته ولسی جرګه ترالو یا داسې دي د اختطاف فرنامه باندې ځینې افراد او اشخاص الته نیول سوی دي په غیر قانوني ډول باندې د بدون د محکمه او د سرندوالي د حکم سره هغه وشل سوی دي په مرموز ډول باندې ټوکري ټوکري سوی دي هغه ور سوی د کورو مخته غرزول سوی دي چې دا اوس ماشام په درکندار په کندار کې دا اوس ماشام پر مظاهره روان دي چې د توریالی په نامه باندې چې دا جادو خالق سوی دي د ډنډ ولسوالۍ درورباته کل دي چې هغه وشل سوی نور داسې خلک وشل سوی دي یعنی دا هغه نقطې دي چې در په ولایتونو مې سرپرستی وزارت خانی مې سرپرستی د افغانستان خلک د دې مشکلاتو سره ستا امیدوار مش پر دې باندې یو مجوم د غشتنه لرو د اوس آیاتي اداري او د مجد اتلس کمیسنور رئیسان چې خپل باغی کې پکښې مزود رئیس جمهور سره او د اجرایي رئیس سره مج باسکو پر دې باندې خبرې کو چې جرد جرد د کابینه ماری پکې او د ولایتو په اغلب باندې جرد تصمیم ونسی چې در بد بتر اساس په ټول ولایتو کې شروع وای ادامه این سرپرستی ها فاجعه آمیز است بر کشور. ممنون آقای محمد نعیم لالای حمیدزه عضو مجلس نمایندگان، تشکر از حضور شما. پایان برنامه امشب، تا شب دیگر.